Bismillahirrahmanirrahim. Nan why body mass index. Shortly we can say BMI. BMI, body mass index. Body mass index this یو تکنیک دی چې په کوم باندې موږ د باډي پیټس معلومو او د باډي د پیټس موږ کیلکولیټ کوو د باډي د ویټ نه او د باډي د هایټ نه. بالکل اسان ډیفینیشن دی د میجر اف باډي پیټس بیسډ آن هایټ اینڈ ویټ. د باډي پیټس معلومو ما د ویټ نه او د هایټ نه. بیسیکلی موږ په بی ایم آی باندې د باډي فټنس ته ګورو. زموږ د باډي فټ تکه فټ نه ده. آیا زموږ اوبیس نه یو؟ زموږ په باډي کې خو فټس یا سیوانې دي یا کم نه دي. داسې خو د بی ایم آی دپاره په ګوګل باندې بی ایم آی کلکولیټر یې میلاویږي، په هغې هم خلک کولی شي. خو زه ته یو اسانه فارموله ښیم، تاسو بیا په کور کې موبایل باندې هم کولی شئ چې کله د ګوګل نه بغیر کلکولیټر باندې. صحیح ده. اول به تاسو نارمل رینج ته ګورئ. نارمل رینج کې چې کوم د زموږ سره 18.5 نه واله 24.9 پورې چې کله زموږ سره ویلیو راتله هغه به نارملي. چې کله د 25 نه واله 29.9 پورې راتله موږ به اوور ویټ یو. ټیک شو. چې کله 30 یا 30 نه ګریټر راتله موږ اوبیس یو، اوبیسټي به راته شي وي. او ماربیډلی اوبیس مطلب ډېر زیات اوبیس چې کله موږ مرګ ته رسوي نو هغه به د 40 یا د 40 نه یا اباو وي. داسې به نو فارموله به اسانه دی چې موږ به ملټیپلای کوو خپل ویټ په پاونډز کې په 705 باندې. زما به ویټ راشي. اوس د دې اگزامپل در کوم، خپل درته کلکولیټ کوم. صحیح ده. ویټ به راواخلم په پاونډز کې او بیا به ملټیپلای کوم په 705 باندې. دې نه به یو ویلیو زما سره راشي. هغه ویلیو به ډیوایډ کوم په خپل هایټ باندې په انچو کې 2 ځل، یو ځل 2 ځل. ټیک شو. مثال په تور باندې خپل اگزامپل در کوم. مثال په تور باندې زما د باډي ویټ دی 60 kg، 60 کیلوګرام دی. صحیح ټیک ویټ دی زما د باډي. صحیح ده. 60 kg زه یم. دا 60 kg به اول زه اړوم پاونډز ته. تاسو به موبایل راواخلئ، لاړ به شئ کلکولیټر ته. هلته به تاسو لاړ شئ یونټ کنورټر ته چې کله کلکولیټر کولاو کوئ داسې تھرډ نمبر آپشن دی په رایټ سایډ باندې. داسې په یونټ کنورټر کې به بره تاسو ورکړئ kg، لاندې به ورکړئ پاونډز، بره به ولیکئ 60. تاسو به ډایرکټ ویلیو درکړي په پاونډز کې. د پاونډز کې چې کوم دی زما جوړېږي 132.27 132.27. دا په پاونډ کې زما سره راغله. اوس داسې به وکړم چې 132.27 multiplied by 705. Here multiply your weight in pounds by 705. زما سره به دې نیو ویلیو راشي. ټیک شو. او هغه ویلیو چې کوم دی زموږ سره ده 93,250. 93,250.35 زما سره دا ویلیو راغله. اوس دا ویلیو به چې کوم دی ګوره زما سره د دې نه به راسي ویلیو راشي. هغه ویلیو هغه ده ډیوایډ بای یور هایټ، خو په انچز کې. مثال په طور زما هایټ دی 6 فیټه، 6 فیټ. بیا به لاړ شي کلکولیټر ته، یونټ کنورټر ته به لاړ شي، بره به ولیکئ فیټ، لاندې به ولیکئ انچز. نو 6 فیټ چې کوم دی اباوټ زموږ سره برابر دی د 71.10 برابر دی. زه به دغه فیګر راواخلم 93,250.35 ډیوایډ بای 71.10 په دې به ډیوایډ کړم. سو ډیوایډ بای یور هایټ. د دې ویلیو ما په دې باندې ډیوایډ کړل. زما سره به دې نه ویلیو راشي 13.38. ټیک شو. دا ویلیو را سره راغله، خو دا 2 ځل ډیوایډ کول دي. ډیوایډ بای هایټ ان انچز، بیا مې لیکلی ډیوایډ اگین بای هایټ ان انچز، مطلب ټوایس ډیوایډ کول دي. نو 13.38 ډیوایډ بای 71.10. د دې نه به زما سره یو ویلیو یو ځل بیا راشي. او هغه ویلیو چې کوم د زما سره راځي 18.47. 18.47 د دې ویلیو زما سره راغله. اوس تاسو ګورئ نارمل رینج ته. نارمل رینج دی 18.5 نه واله 24.9 پورې. نو زما د باډي پیټس نه سیوا دي نه کم دي، بالکل په نارمل رینج کې دي. دغه رنګې تاسو هر یو د خپل باډي ماس انډیکس معلومولی شئ. دا بالکل د ټول ایزیسټ میتھډ دی، ټول اسانه فارموله ده. تاسو په دې باندې د باډي ماس انډیکس معلومولی شئ. تھینک یو سو مچ. موږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. الله په امان.